رازای چې زوري وګورم چې څومره زوره ور دي او را مخ کې شي د چاچا په سرونو کې چې خکر دي رازای چې زوري وګورم چې څومره زوره ور دي را مخ کې شي د چاچا په سرونو کې چې خکر دي د پیغه نه د چا خبره تیخته چرته کیږي زه غر يم کدا زینې زینې خلک زناور دي چې ماته کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي د چتی سم مخوکا د چتی سو وزر دی او دا ټول خلق پا ما منافقت ستا کول غواړي دا ټول خلق زمانه پر اختی او مرور دی زمونگ خو یو دو ورزی پختووی رقیب جانا زمونگ تعلقات دیری مدیل نورانیگی زمونگ خو یو دو ورزی پختووی رقیب جانا زمونگ تعلقات دیری مدیل نورانیگی و زمان خو پا یو چاپس زرد وسا و ٹوٹی ده دا چاوی چې په یو هندو بټ خېله نورانېږي او یاره یو څو ټپه ایزي درته کوم بیا بس کوم ها پپا ښه ده دس زمانه ښکلی نه دی خو د حړ لمر وخلی نه دی زړی انتظار چولی نه دی او ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه که ته په خپل حسن مغرورې زما حمار زما سرورې زه دې تر لاو ته مې تر بورې یا د بنجونې بلا ګورې د حسن هورې پکې اچوي ټالونه اچوي ټالونه د سوال جواب واخله جانانه دا ګلاب واخله جانانه قلم کتاب واخله جانانه او ځان له رباب واخله جانانه د ټوپک مینه به دې ورک د ملک کړینه ورک د ملک کړینا خمار خمار دې مازیګر کا چې تور پړونه دې په سر کا مال دې زړه پر هر کا یپ ما دې ټول کله خبر کا پتا دې او دا خبر دې زړه دې چوینا او زړه دې چوینا نو سور شال به په ځان پسې راخ کا بابا لاړه او چې پیر بابا لتلک دیوان بابا لاړه چې پیر بابا لتلک دیوان بابا لاړه په سترګو کې مې پټ لکه نظر ګرځولې اوچت مې په اوږو لکه څادر ګرځولې خفه نه شې خو اوس در باندې سر ګرځوم یاره که یاد دې شي یو وخت کې مې په سر ګرځولې ډېره مننه.